Hello and welcome back, my dear students, to your English class. Let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Today we are going to start a new unit, a new lesson. Today we are going to see the first lesson of Unit 10, and this lesson is in your Grade 8 English book, page 97 to 99. Open your books, turn to page 97, and let's start a new unit and a new lesson. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست. په دې چې تاسو ټول ښه اوسئ. نن ورځ موږ یو نوی لوست، یو نوی څپرکی پیلوو، او د نن ورځې لوست مو لومړنی لوست د لسم څپرکي ده. لسم څپرکي ته موږ راورسېدو، د ویاړ ځای دی، او دغه لوست هم ستاسو د اتم ټولګي د انګلیسي مضمون په 90مو 9 پاڼو کې دی. کتابونه مو راخلاص کړئ، 90مه پاڼه راواړوئ. راځئ چې لومړی لوست پیل کړو او لسم څپرکی پیل کړو. But before to start a new unit, let's have a short look to the previous unit. The previous unit was Unit 9, and the title of that unit was On the Road. There we have said about lots of things. Ask for and give directions. Give instructions. Learn about road signs. Listen to people giving directions and following them on a map. Read about maps. Write a paragraph giving directions to a place. ګرانو زده کوونکو، تیر څپرکي ته هم یو کتنه کوو. تیر څپرکی زموږ نهم څپرکی و، مخکې له دې نه چې لسم څپرکی پیل کړو، هلته زموږ عنوان و آن د روډ، په سړک باندې، او هلته موږ مختلف ټکي ولوستل. د ډایرکشن یا هم د لوري لپاره او پوښتنه کول، او ترڅنګ د ډایرکشن ورکول هم یا د لوري ورکول یا چاته وړاندې کول، د لوري ورښودل، دا لومړی مورد چې موږ هلته په نهم څپرکي کې پرې بحث وکړ. او د لارښوونو give instructions، د لارښوونو ورکول هم بل ټکی و چې موږ په نهم څپرکي کې پرې غږېدلو. learn about road signs، د سړک د نښو په اړه هم موږ ولوستل. listen to people giving directions and following them on a map. په همدې ډول باندې موږ غوږ ونیو هغه کسانو ته چې دوی لوري ورښیي خلکو ته، او هغه لوري بیا په نقشه کې هم موږ فالو کړل. ترڅنګ read about maps، د نقشو په اړه مو هم ولوسته، یو ټاپک و. ترڅنګ write a paragraph giving directions to a place. یو پاراګراف هم تاسو ته ما کورنۍ دنده درکړې وه چې تاسو یې د ډایرکشنز یا د لورو د ښودلو لپاره باید ولیکئ، نو تاسو هغه هم ولیکئ. So let's start our today's lecture. That was our previous Unit 9, and I reviewed that unit for you guys. Our today's lecture is Unit 10 and Lesson 1. Our previous unit was Unit 9, and in Unit 10 and the first lesson and today's lecture, we are going to talk about sixth section. Start Unit 10 and Lesson 1. And this at the second, introduction to Unit 10. And a third discussion section is the first section of your first lesson of Unit 10. Conversation is also the other section, grammar, and at the end you have homework too. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست هم پیلوو. د نن ورځې لوست مو بیا لسم څپرکي لومړی لوست دی. شپږو برخو باندې غږیږو دلته. د لسم څپرکي پیل دی او د لومړي لوست پیل. د لسم څپرکي او د لومړي لوست پیل. لسم څپرکي سره پیژندګلوي مو بله برخه ده. ډسکشن برخه هم لرو چې د لومړي لوست لومړی برخه ده. بحث به کوو دلته. کنورسیشن برخه هم لرو چې خبرې اترې دي یا هم محاوره ده. د ګرامر برخه هم شته چې دلته ګرامر باندې غږیږو. په پای کې تاسو کورنۍ دنده هم لرئ. ستاسو کورنۍ دنده مهمه ده، کورنۍ دنده مو هم ترسره کوئ. So let's start from the first lesson of Unit 10, and let's introduce Unit 10 first of all. Unit 10, the title of Unit 10 is Memories. د لسم څپرکي ټایټل یا عنوان دی خاطرې، میموریز، خاطرې. د خاطرو په اړه په لسم څپرکي کې موږ غږیږو. د هغه خاطرو، د هغه یاداښتونو، د هغه یادونو په اړه چې تاسو په تیر کې تاسو ته درپېښ شوي دي. په ټوله کې موږ په دغه څپرکي کې د یادونو او خاطرو په اړه غږیږو. تاسو ته په پیل کې ویلي in this unit you are going to، په دغه څپرکي کې به تاسو داسې څه شی کولی شئ. راځئ چې زه تاسو وایم talk about past events
and experience. د تیرو پیښو او تجربو په اړه به وغږیږئ. Describe people's characters. د خلکو شخصیت به هم شرحه کړئ. Listen to someone describing others. تاسو به یو بل چاته غوږ ونیسئ چې هغه نور خلک توصیفوي. Read about a special memory. د یوې ځانګړې خاطرې یا یادښت په اړه به تاسو read کوئ وبلولئ. Write a paragraph about a special memory. د یوې ځانګړې یا یو خاصه خاطرې په اړه به هم یو پاراګراف ولیکئ. نو دا زموږ د یونټ هغه ټکي دي چې په دغه یونټ کې موږ پرې غږیږو. So let's start our first lesson of unit 10. Here we are going to start our first lesson by the title of discussion. موږ لومړی لوست د lesson څپرکی پیلوو. لومړی برخه هم discussion د بحث. تاسو نه په پیل کې پوښتنه کړې چې which of these do you remember؟ وایي له دوی نه څوک ستاسو په یاد دي؟ کوم کسان دي؟ تاسو ته څلور کسه درښودلي. Your first friend ستاسو لومړنی ملګری. Your first teacher ستاسو لومړنی ښوونکی. Your first cooking ستاسو لومړنی پخلی. Your first bicycle or toy ستاسو لومړنی سایکل یا بایسکل یا هم toy د لوبو څیز سامان کوم یو هم په یاد دی. So discuss about these things. What do you remember from these guys, friends, teacher, cooking, bicycle? What do you remember? So you should discuss about these things here. Let's go to the other section. Dear students, I wish you learned till now. هیله لرم تر اوسه پورې مو ډېر څه زده کړي. ډسکس تاسو ترسره کوئ. کنورسیشن برخې ته راځو. د ای په برخه کې تاسو ویلي چې read and practice. ولولئ او تمرین وکړئ. Listen to your teacher. خپل ښوونکي ته غوږ ونیسئ while reading the conversation and practice it with your partner. کله چې هغه د کنورسیشن د خبرې اترې لولي بیا یې تمرین کوي له خپل پارتنر یا هم ملګري سره. د دوو کسانو البته د دریو کسانو ترمنځ د خبرې اترې ترسره شوي. نادیه ده، شمسیه ده او ساره ده. نادیه شمسیه ته وایي شمسیه meet ساره my first friend ever. وای شمسی زما تر ټولو لومړی ملګری ساره سره وپیژنه یا ملاقات وکړه. بیا شمسی وای هاي ساره when did you meet نادیه؟ وای سلام ساره تا نادیه کله لیدلې ده؟ سلام ساره تا نادیه کله لیدلې؟ بیا ساره په ځواب کې ورته وایي چې I met her at the primary school. ما هغه په ابتدایي ښوونځي کې لیدلې ده. We went to school together. موږ یو ځای ښوونځي ته تللو. بیا نادیه وایي ورته Do you remember our first day at school? آیا په یاد لرې زموږ د ښوونځي لومړۍ ورځ؟ بیا ساره وایي aha is a fond memory I have. وایي دا زما په زړه پورې خاطره ده چې لرم یې. هغه لومړۍ ورځ د ښوونځي. بیا شمسیه وایي tell me about it. د دې په اړه ما ته ووایه د دغه خاطرې په اړه. بیا نادیه په ځواب کې ورته وایي چې our moms were good friends. زموږ میندې ښې ملګرې وې. They took us to school and introduced us there. وایي دوی موږ ښوونځي ته ویوړو او هلته یې له یو بل سره معرفي کړلو. په دوام سره د کنورسیشن راځي ګرانو زده کوونکو چې ساره پوښتنه کوي چې نادیه was a shy, well-behaved 7 years old. وای نادیه یو شرمندوکې د ښو اخلاقو او 7 کلنه وه په هغه وخت کې چې دوی د لومړي ځل سره یو بل سره لیدلي دي د لومړي ځل لپاره. بیا نادیه ورته وایي چې and you were a happy and friendly little girl. او ته خوشحاله او دوستانه کوچنۍ نجلۍ وې. When our moms slept out of the room, I felt very sad. وای کله چې زموږ میندې له کوټې نه ووتلې هماغه کوټه کې چې دوی سره ملاقات شوي وای ما ډېر د خفګان احساس کوه. بیا ساره وای I did too. ما هم همدا شان د خفګان احساس کوه. Then we ran behind our moms and cried loudly. Mama نو وای وروسته بیا موږ منډې ووهلې خپلو میندو پسې او په لوړ غږ مو هم ژړلی چې مورې دوی ژړل. So dear students, this was the A part of your conversation. I read it conversation, I translated. I wish you learned a lot from this conversation. ګرانو زده کوونکو تاسو ما کنورسیشن ولوسته ومه ژباړه په دې چې تاسو هم ښه زده کړی وي. So if you have any questions you can ask me. Yeah, please احمد. فون څه معنی لري؟ ډېر ښه.
وای فونډ کلمه څه معنا لري؟ په متن کې د کنورسیشن کې راغلی فونډ میموري په زړه پورې خاطره، هغه خاطره چې په یاد وي او ډېره خاصه او ځانګړې وي او ارزښت ولري، هغه ته فونډ وایي. په زړه پورې ته اساس جان په دې چې پوه شوی اوس احمد جان البته. ښه ګرانو زده کوونکو راځئ چې مخکې ځو د کنورسیشن بي برخې ته. په بي برخې کې تاسو ته ویلي چې is it important to have friends? why؟ آیا دا مهمه ده چې موږ دوستان ولرو؟ ولې مهمه ده؟ تاسو دلیل ووایئ، پاړئ، وغږیږئ. سی سیکشن ته هم راځو ګرانو زده کوونکو. په سی سیکشن کې تاسو ته ویلي چې list 4 words that describe Nadia and Sarah. تاسو 4 کلمې ولیکئ چې نادیا او سارا describe کی. مثلا Nadia was a shy, well-behaved 7 years old. دغه ځانګړنې وي د نادیا په اړه چې ډسکرایب کول. د سارا په اړه هم تاسو ولیکئ. نو ګرانو زده کوونکو راځئ چې د ګرامر برخې ته ځو. د ګرامر په برخه کې تاسو ته د past tense, regular verbs او irregular verbs په اړه یو ټیبل راغلی، یو جدول راغلی. past tense چې هم د تیره زمانه ده، تیره زمانه چې له اوس نه تیره ده. نو د past tense په اړه هم غږیږو. past tense کې هغه عملونو باندې غږیږو چې په تیر کې تر سره شوی وي. مثلا دلته جدول کې پوښتنې دي، ځوابونه دي، او بیا ریګولر وربز باقاعده فعلونه او irregular verbs بې قاعده فعلونه هم دي. دوی په اړه زه تاسو معلومات درکوم. past tense کې لومړی جمله ده چې when did you meet Nadia؟ کله د نادیا ولیدله یا ملاقات وکړله. I met her at the primary school. هغه ما په ابتدایي ښوونځي کې لیدله. What was she like؟ هغه څه ډول وه. She was shy and well behaved. هغه شرمندوکې او د ښو اخلاقو نجلۍ وه. When did you go to club؟ کلب ته کله تللی وې چې کله وایم تیره زمانه شوه. نو بیا وایي I went 2 years ago. زه 2 کاله وړاندې تللی وم. ګورئ تل د تیر زمانې په اړه غږیږي. دلته ټولې جملې چې ما تاسو ته ولوستلې. Did you do anything special؟ آیا تاسو کوم ځانګړی کار کړی وو؟ بیا yes we did. هو کړی مو وو. We went on a school trip yesterday. موږ تیره ورځ هم د ښوونځي په یو سفر باندې تللی وو. بله جمله دا ده چې where did you study for the exam؟ چیرې تا د ازموینې لپاره مطالعه کړې وه. ځواب دا ده چې I studied in the library. ما په کتابتون کې یا کتابخانه کې مطالعه کړې وه. regular verbs او irregular verbs هم دي ګرانو زده کوونکو. regular verbs هغه فعلونه دي چې دوی باقاعده حالت بدلون مومي. مثلا تیر زمانه ته په یو حالت باندې بدلون مومي. بیا بعضې irregular verbs ټوله بڼه د فعل تغییر شي. مثلا regular کې slept دی، کتیره شکل واوړي نو slept کیږي. study ده studied کیږي. work ده worked کیږي. په irregular کې چې دی مثلا د do verb دی دا چې واوړي شکل بدل شي did کیږي. irregular بې قاعده تغییریږي. go ده went شي. go ته ګورئ او went ته. have ده had کیږي. met ده meet ده met کیږي. see ده saw کیږي. teach ده taught کیږي. نو دوی بې قاعده خپل بڼه تغییروي. په تیره زمانه کې دوم حالت او دریم حالت کې یو کلمه په خاص ډول باندې ورب خپل حالتونو ته بدلون ورکوي چې ځینې ریګولر دي باقاعده بدلون خوري، ځینې ایریګولر دي چې بې قاعده دي. تاسو ډولونه هم ولیدل. د ګرامر ای برخې ته هم راځو ګرانو زده کوونکو. تاسو لارښوونه کوم کار تاسو وکړئ. بي برخه هم ستاسو کورنۍ دنده ده. د ای برخه کې راغلي چې complete the conversation، لاندې د محاوره complete کې بشپړی کړئ. then practice with a partner، بیا له یو ملګري سره پریکټس او تکرار کوي. مثلا when خانه خالی کې did you meet دی چې did مو راوستم did مو کار راوسته، خو بیا دقیقاً چې اول حالت ته راځي نو دلته when did you meet حسن؟ کله د حسن ملاقات کړی دی. نو همدې ډول باندې ټولې جملې تاسو کولی شئ چې بشپړې کړئ. په اسانۍ سره دغه 3 کنورسیشن دي تاسو یې بشپړه کړئ. اسانه دي. زه چې هومورک تاسو ته تر دې په دې برخه کې درکړم. تر دې دمه لوست مو هیله مند یم چې ټول زده کړی وي. ستاسو هومورک دی ای برخه کنورسیشن به کار کوئ د ګرامر د سیکشن، او بي برخه د ګرامر. په بي برخه کې تاسو ویلي چې in groups په ډله کې talk about your first
first day at school د لومړۍ ورځ لپاره د لومړۍ ورځې لپاره چې تاسو په ښوونځي کې وئ د هغه په اړه به وغږیږئ. ask questions and give true answers. پوښتنې وکړئ او سم ځوابونه هم ورکړئ. دلته تاسو ته پوښتنه شوې چې how old were you ته څو کلن وې په همدې ډول باندې what did you do تاسو کول په همدې ډول باندې تاسو لارښوونې کړي سوالونه دي تاسو دا حل کړئ تر دې چې بل لیکچر تاسو وړاندې کوم تاسو په بخښونکي سختن تلاس پرم ښې چارې ولرئ. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.